السلام علیکم دوستانو. نن ستاسو په خدمت کې زه په یو بله ویډیو کې حاضر شوم. راځئ ګورو زموږ نن کم یو ټاپک دی، هغه په کم ایریاز کې ډسکس کیږي او د هغې رول ریګولیشن چې دي نو هغه کم دي. زموږ سره چې کوم ټاپک دی نو هغه تاسو یې چې ډایګراف دی. ډایګراف ټاپک موږ ګورو چې دا په کم ایریاز کې سټډي کیږي، کم چاته د هغې ضرورت دی او په کم طریقه باندې هغه موږ پروډیوس کوو یا هغه موږ ډسکس کوو. زه یم نواب علي آکاش او تاسو یې سکول اف انګلیش لینګویج نه زموږ سره یوه بله ویډیو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ په تیر چې کوم سیریل دی په هغه کې د ساوندز خبره لا شروع کړې. فلحال لا موږ په لیټرز کې یو، موږ لا ورډز ته یا سینټنسز ته یا ټینسز ته یا دغه شان دي چې کوم کنورسیشنل ټپس دي هغه ته نه یو تلي. موږ فلحال چې کوم دی نو هغه صرف په ساوندز کې یو چې د انګلیش مختلف ساوندز به موږ په څه طریقه باندې د خولې نه یا د سپیچ ارګنز نه چې کوم دی نو هغه پروډیوس کوو. نو موږ په هغه کې واول وویل، د هغې مختلف قسمونه موږ وویل، د هغې چې کوم ارټیکولیټري ارګنز دي په هغه کې موږ که ستاسو خیال د مرۍ نه واله د خولې پورې چې کوم ایریاز دي هغه موږ ډسکس کړه او په دغه کې موږ دا وویل چې په صحیح طریقه به موږ سپیچ چې کوم دی، لفظونه چې کوم دي، اوازونه چې کوم دي نو هغه به موږ څنګه پروډیوس کوو. نو دغه شان دي هماغه سلسله زموږ سره روانه ده، کومه سلسله چې موږ آلریډي ډسکس کوله. په هغه کې موږ کانسوننټ واول خبره کوله، نو په هغه کې د 1 لیټر خبره وه. اوس پکې د 2 لیټرز نه چې کوم ساوندز پیدا کیږي یا د 2 نه چې مور چې کوم لیټرز دي د هغې نه چې کوم ساوندز پیدا کیږي نو د هغې خبره پکې راله. تیر سیریل کې چې کوم ونو هغه کې موږ صرف د 1 لیټر خبره کوله، که هغه واول او که کانسوننټ چې په هغه کې موږ صرف او صرف د 1 لیټر چې 1 لیټر به موږ څنګه پیدا کوو یا به د هغې اواز څنګه وي. اوس موږ په دې ویډیو کې صرف دا ګورو چې د 2 لیټرز ساوند چې کوم دي نو هغه کم دي او هغه به موږ په څه طریقه باندې ادا کوو. دا په 2 ایریا کې موږ سټډي کوو. یو په بی ایس لینګویسټکس کې د بی ایس لینګویسټکس چې کوم ټاپکس دي په هغه کې هم دا موږ سټډي کوو او دغه شان دي د سنګل نیشنل کریکولم د 5th کلاس په انګلیش کې دا په 5 صفحه باندې دی. دغه شان دی په 2nd کلاس کې هم شته، په 3rd کلاس کې هم شته، په 4th کلاس کې هم شته. د مطلب دا دی چې دا ټاپک ډیر زیات ضروری دی. نو دا ټاپک چې کوم دی نو دا صرف او صرف د هغه سټوډنټانو دپاره دی یا د هغه ټیچرانو دپاره دی چې هغه په پرایمري کې ټیچینګ کوي او هغه کې هغوی ته په دې کورس کې یا په دې ټاپکس کې کنفیوژن یا ورته څه مسله یا هغه سټوډنټان چې هغه په پرایمري سکول کې سټډي کوي او هغوی ته په دې ټاپک کې څه مسله وي. د دې نه علاوه دا د هغه سټوډنټانو دپاره هم دی چې کوم په بی ایس کې سټډي کوي او د بی ایس چې کوم لینګویسټک دی هغه سټډي کوي. د دې نه علاوه کوم عام سپیکرز چې کوم دي، عام انګلیش چې کوم خلک سپیک کوي یا کوم خلک چې انګلیش وایي یا کوم خلک چې د انګلیش د زده کولو خواهشمني نو هغو ته هم په دې ټاپک کې ډیر زیات فایده ملاوېدو واله ده. راځئ وخت نه ضایع کوو، ګورو چې دا کوم ټاپک دی او دا به څه طریقه باندې موږ ډسکس کوو. نو زموږ سره دی ټاپک ډایګراف. ډایګراف خو چې د څو پورې ډایګراف په نمخ کې یو کنسپټ دی چې هغه موږ نه کلیر کړی نو د هغه پورې موږ په ډایګراف باندې نه پوهېږو. هغه دی فنیم. فنیم څه ته ویلی کېږي؟ په دې او په سلیبل کې به نه کمپیوز کېږئ. چې کله زه تاسو ته دا ډسکس کوم د هغې نه وروسته به زه تاسو ته د سلیبل هم ریویژن وکړم نو بیا به تاسو په دې دواړو کې نه کمپیوز کېږئ. دې ته وګورئ، دا دی a phoneme is the smallest unit of sound in speech. For example, which letter represent which sound? دا پنیم چې کوم دی نو دا پنیم څه شی دی؟ پنیم دا دی چې دا به smallest unit of sound په speech کې کله چې موږ خبرې کوو په هغه کې به smallest unit of sound چې کوم لیټر چې کوم دی یعنی ا نه واله د زی پورې کوم لیټر چې کوم دی هغه کوم ساوند پیدا کوي دې ته ویل کېږي پنیم. د دې نه مخکې موږ یو خبره ډسکس کړې وه چې هغه کې موږ سلیبل ډسکس کړی و. هغه هم د سمالسټ یونټ اف ساوند دی یعنی 1 یونټ اف ساوند دی خو په هغه کې به واول لازم وي او په دې کې واول نشته. لکه زموږ سره دی ها، اچ چې کوم دی هغه ها اواز ورکوي، تا چې کوم دی هغه زموږ سره ټا اواز ورکوي. دغه شان دی ا ای او، دغه شان دي زموږ سره با فا ټا، دا ټول چې کوم دي دا زموږ سره پنیم دي، سمالسټ یونټ اف ساوند دی. او سلیبل کې که ستاسو خیال وي نو موږ دا خبره کړې وه چې په هغه کې به واول زیات یعنی لازمي به وي پکې. لکه موږ وایو هې ای نو ها او یا، هې هین هین نو هغه هې
دا هم یو ساوند دی خو دغه چې کوم دی دغه ته سلیبل ویل کی ولې چې په دغه کې واول دی او په نیم چې کوم دی نو هغه په سمالست یونټ اف ساوند په کې به واول نه نو چې موږ د یونټ اف ساوند او پیژانده نو د ریډینګ لپاره دا ډیر زیات ضروری نو دا غینه بعد به موږ وسو ډایګراف چې کوم دی نو هغه ډیسکس کو چې ډایګراف څه ته ویل کیږي موږ ته په پنځم څلورم دویم دریم کې هم دا مسله کلیر شي او ان شاء الله موږ ته په پی اس کې هم دا مسله کلیر شي د دین علاوه چې کوم عام سپیکینګ دی په کې به هم موږ ته دا مسله چې کوم دی نو هغه کلیر شي ویډیو چې کوم دی نو هغه په منځ کې مسکپ کوئ ځکه چې تاسو په یو پوینټ نیم بس تاسو نه مس شي بیا به کنفیوز شي نو راځي ګورو چې ډایګراف څه ته ویل کیږي او دا به موږ ماشومانو ته څنګه ښایو نو ډایګراف چې کوم دی a digraph is two letters that make one sound. It is a single sound. It is a single sound of two letters. چې دوه لیټرونه به کله دوه لیټرز د انګلیش دوه لیټرز به موږ په یو ورډ کې خامخا استعمالیږي اوس به تاسو د اگزامپلز نه کلیر شي دوه لیټرز چې کله په یو ورډ کې راشي او هغه سنگل आवाज ورکي لکه سمپل زه تاسو له یو مثال درکم اس اچ چې کوم دی دا د ش आवाज ورکو نو دې مطلب دا شو چې دا ډایګراف دی نو دا زموږ سره په مختلف قسمونو کې دي یا په مختلف لیټرز چې کوم دي نو هغه زموږ سره دوه درې لیټرونه راجمع شوي دي دا غینه موږ بیا ډایګرافز جوړ کړي دي خو چې تاسو اول دا وپیژنئ چې ډایګراف از د کمبینیشن اف ټو لیټرز which produce single sound هغه ډایګراف هغه ته ویل کیږي چې کوم پروډوس کوي سنگل ساوند اکی زموږ سره چې کوم دین هغه یو دی سی ایچ پی ایچ ټی ایچ سی کې ام بی کیو یو اس ایچ او ان جی دا ساوند دي زموږ سره نو چې دا ساوند به کم ساوندز پیدا کوي او دا به موږ په څه طریقه باندې چې کوم دی نو هغه بیا پروډوس کوو نو سی ایچ چې کوم دی څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې دا سی ایچ چې کوم دی دا د چ आवाज هم ورکوي او د ک आवाज هم ورکوي لکه مثلا زموږ سره په کیمستري کې یا په کیمیکل کې دغه شان دا ک आवाज ورکو او دا ک आवाज ولې ورکو دا به ان شاء الله موږ په نیکسټ کې په سیریل کې باقاعده ډیسکس کو چې دا ک आवाज ولې ورکوي او دا د چ आवाज ولې ورکوي خو ټکی دوه دي आवाज یو ورکو نو په دې وجه باندې دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو ډایګراف وایو دغه شان دي سی د چ आवाज چې کوم دی لکه زموږ په مثال کې دي سی ایچ بیچ بیچ چې کوم د سمندر غاړې ته ویل کیږي په کې سی ایچ نو چا आवाज ورکړه چیر کرسي وغیرہ چې کوم نو په کې د چا आवाज ورکړه ټیچ مونږ چې چاته پړاو اکی هم د چا आवाज ورکړه واچ غړی وغیرہ یا قتل وغیرہ ته ویل کیږي نو په دې کې دا چ ساوند چې کوم دی او دغه شان دي ک ساوند چې کوم دی دا په کوم ځای کې ورکړي کیمستري کې کیمیکل کې نو دا زموږ سره ک او چ ساوند ورکو دا زموږ سره شو ډایګراف د دې نه علاوه زموږ سره دویم نمبر چې کوم دی هغه دی پی ایچ پی ایچ یاد ساتئ دا چې کوم دی نو ون ساوند دی او دا ون ساوند دی دا به د فا आवाज ورکوي لاره شونډه برغاخونه به ټچ شي د یو بل سره او دا به فا आवाज ورکوي مثلا زموږ سره دی په ګراف کوم ګرافونه وغیرہ چې کوم فون دغه شان فوټو ارفن نو دا فا ساوند پیدا کوي پی ایچ دی او ساوند چې کوم دی نو هغه فا پیدا کوي د دې مطلب دا دی چې دا څه شی دی دا ډایګراف دی دغه شان دي زموږ سره ټی ایچ چې کوم دی دا به یا د ت आवाज ورکوي او یا به د आवाज ورکوي لکه مثلا د ت आवाज به څنګه ورکوي ټینګ ټیک دا دغه شان دي پات دس د دن دس دا نو ټی ایچ به د आवाज هم ورکوي او د ت आवाज به هم ورکوي ود نو دا به کلیر ان شاء الله چې ټی ایچ چې کوم دی نو هغه به د आवाज هم ورکوي او د ت आवाज به هم ورکوي او دا دی ډایګراف کله چې موږ ماشومانو ته پڑھاو یا ځان له کله انګلیش لرننګ ریډینګ چې کوم دی نو هغه زده کوو نو په دې طریقه باندې به زده کوو د دې نه علاوه به زموږ سره د سی کې د ک आवाज ورکوي لکه بلیک یا بلاک دغه شان کیک سی ایچ سی کې دغه شان دی ټرک سی کې دغه شان نیک سی کې نو دا زموږ سره سی کې چې کوم دی د ک आवाज ورکو دوه لیټر دی او یو ساوند ورکو دا ډایګراف شو دغه شان بل زموږ سره ام بی دا کله چې په لاس کې راشي دا به څنګه کم ب به موږ داسې کلاو نه ب به نه وایو کم لکه ما او ب ساوند ورکوي ما او ب کم ګمنځي ته چې وایي تم کلیم بم نو تم چې کوم دی نو هغه دې ته وایي انګوټې ته یا زموږ دی ګوتې ته ویل کیږي کلیم چې کوم دی نو هغه بره خطو ته ویل کیږي او بام چې کوم دی نو هغه بام ته ویل کیږي تاسو پیژنئ نو دغه زموږ سره دغه ساوند کیو یو چې کوم دی نو دا زموږ سره د ک ساوند ورکوي لکه دې ته وګوره
QUIC کې کویک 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 نو QU چې کوم دی نو دغه ساوند ورکو دغه شان دی کوین سکوير او لیکویډ کویټ نو دا به زه هم چې کلیر ان شاء الله دغه شان دی دینه بعد SH چې کوم دی نو SH لکه مثلا شیر SH شا ساوند ورکو شاین شیف او شود دا ساوندز ورکړو دغه شان دی بیا زموږ سره بل دی NG په لاس کې اکثر راځي دغه شان دی لکه ټراینګ لرنینګ او ریډینګ نو دوستو تاسو نن په دې شارټ ویډیو کې دا وپېژندل چې اول پنیم څه ته ویل کېږي پنیم چې کوم دی نو هغه به د سمالسټ یونټ اف ساوند چې کوم لیټر چې کوم دی نو هغه په یو ورډ کې کوم اواز پیدا کوي دغه ته به موږ وایو پنیم او سلیبل چې کوم دی هغه په دې دواړو کې به نه کمفیوز کېږي ځکه بار بار چې کوم دی نو دا دواړه زه ستاسو په مخ کې کمپیر کوم سلیبل کې به د واول ساوند په پنیم کې به د واول ساوند نه وي د دې نه علاوه بیا زموږ سره چې کوم دی نو هغه د ډایګراف او په ډایګراف تاسو وپېژنئ چې څه ته ویلی کېږي چې کله the combination of two letters especially consonant which produce single sound چې کله دوه لیټرز راشي او هغه پروډوس کی سنگل ساوند نو دغه ته موږ وایو څه شي ډایګراف وته وایو دغه کې زموږ سره مختلف شکلونو کې موږ ویل چې لکه CH چې کوم دی یا به د ک اواز ورکوي یا به د چ اواز ورکوي ک اواز په کیمستري کې یا په دغه شان دی په کیمیکل کې ورکوي دغه شان دی د چ اواز چې کوم دی نو هغه تاسو یې نه چې په ټیچینګ وغیرہ چا مختلف ساوندز چې کوم دی بیچ وغیرہ دا ساوندز کې شو دغه شان دی دویم نمبر زموږ سره چې کوم دی نو SH دی لکه مثلا شاین شیف شود دغه شان دی TH چې کوم دی نو دا زموږ سره یا د ت اواز ورکوي یا د اواز ورکوي لکه تنګ دن وغیرہ دا ساوند شو بل زموږ سره QU چې کوم دی نو ک اواز ورکوي لکه مثلا موږ وایو چې کویک سکوير کویک QUIC کې کویک او دغه شان دی بل زموږ سره چې کوم دی نو هغه زموږ سره C کې دی په لاس کې اکثر راځي لکه بلاک پلیک کلیک دا ساوند دی او دغه شان دی زموږ سره انګ ساوند دی چې کوم دی هغه د انګ ساوند ورکوي هغه به څنګه لکه ټریننګ ټراینګ بریډینګ نو انګ ساوند په لاست کې ورکو نو ان شاء الله زه وایم چې ډایګراف به تاسو ته کلیر شوی دا ویډیو چې کوم دی نو دا خامخا شیر کړئ ځکه چې دا د پرایمري ټیچرز لپاره او دغه شان دی د پرایمري سټوډنټس لپاره د دې نه علاوه چې کوم دی د BS د لینګویسټکس د سټوډنټس لپاره ډیر زیات ضروری ده او د عام سپیکرز لپاره چې کوم دی نو هم ډیر زیات ضروری ده ځکه چې کله موږ انګلیش لولو یا ریډ کوي نو په دغه وخت کې به موږ ته کافي مسایل نو چې دغه موږ د ریډینګ د حد پورې په دې باندې موږ ځان پوي کو نو که تاسو ویډیو خوښ شوي نو ویډیو لازم شیر کړئ د خپل ملګرو سره او مال راکړئ سبسکرپشن لایکس او کمنټس د بلې ویډیو پورې مال راکړئ اجازت د الله په امان